बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम टू होम ऑफ बायोलॉजी द क्लास 12th बायोलॉजी दा او پدې کې چپټر نمبر 16 دی او نن ټاپک زموږ دی ساینوویل جاینټس موږ چې جاینټس ټاپک موږ شروع کړو پای کې موږ دوه قسمه جاینټس چې موږ وې نو نن پای کې دریم قسم جاینټ چې دی هغه دی ساینوویل جاینټس نو ساینوویل جاینټس راځو چې ساینوویل جاینټس دی دا څه دی نو these are joints in which articulating bones are separated by a fluid containing joint cavity اوس زموږ کوم هیومن باډي چې دا په دې کې دا چلی چې دوه بونز چې دی په یو ځای باندې یو بل چې دی ورغلي هغه دوه بونز دایي چې د هغې مومنټ چې دی هغه بالکل فریلی هر طرف ته چې دی کېږي نو دغې بونز ته موږ ارټیکولیټینګ بونز وایو چې داسې دغې بونز ته چې دی موږ ارټیکولیټینګ بونز وایو یعنې داسې بونز چې هغه مومنټ کوي بالکل فریلی مومنټ کوي نو ساینوویل جاینټ چې دی د داسې دوو هډوکو په منځ کې موجود وي چې دغه دواړه هډوکي چې دی په دې کې دا یو هډوکی بالکل فریلی مومنټ کوي نو دغې دواړو هډوکو ته په یو ځای باندې موږ ارټیکولیټینګ جاینټ چې دی دا ورته موږ وایو او دا ارټیکولیټینګ جاینټ چې دي نو دا د یو بل نه جدا شوي ځکه چې دا دوه بونز دي نو دا د یو بل نه جدا شوي په ساینوویل جاینټس باندې او دا جاینټس چې د دې دواړو هډوکو په منځ کې موجود وي نو دي یو قسم کیویټي چې دا هغه جوړه کړي په دې کې فلویډ شانتي چې موجود دي نو د هغې د وجې نه د ارټیکولیټینګ بونز چې د یو بل نه جدا کېږي او دا دواړه بونز چې په کوم جاینټس باندې یو بل ورغلي نو هغې ته مونږ ساینوویل جاینټ چې دی مونږ ته وایو اټ الاوز فریډم اف مومنټ بل دی کې دا کاري چې دا بالکل فریلی مومنټ چې دی هغه ورکوي بالکل فریلی مومنټ ورکوي لکه مونږ زموږ د اوږې زموږ چې کومه اوږه ده که دا مونږ تاوو دا لاس مونږ هر طرف ته چې دی بوی شو نو دا بالکل دغه شان چې دی پری مومنټ چې دی ورکولی شي او د هغې نه آل ساینوویل جاینټس آر فري ټو موو دا پری خبر چې مخکې ما وکړه په دویم بیر ځکه کوم چې آل ساینوویل جاینټس آر فري ټو موو که زموږ په جسم کې په هر ځای کې کم ساینوویل جاینټس موجود دي که هغه زموږ شولډر دی که هغه زموږ ایلبو ده شولډر چې د زموږ اوږې او ایلبو زموږ دا سنګل چې ده نو د دې د دواړو په د دې هډوکو چې کم جاینټس لګېدل دي نو دا جاینټ چې دي دا بالکل فریلی مومنټ چې دی هغه کوي او دیز جاینټس آر reinforced by a number of band like ligaments وس دا جاینټ چې دي د دې نه چاپېره کنیکټیو ټیشوز دي هغه کنیکټیو ټیشوز چې دي دا جاینټ چې دی نو هغه چې دی بالکل چاپېره شوي هغه له سپورټ ورکوي او بل دا لیګمنټ چې دي نو دا زموږ سره څه دي دا یو قسم کنیکټیو ټیشوز دي یو د موږ چې دی الاسټیک ټیشوز چې دی موږ ته وایو نو دا الاسټیک ټیشو دي او چې دا د دې ساینوویل جاینټ چې دی چاپېره شوي په کوم څه کې دوه هډوکي یو بل ورغلي نو دا الاسټیک ټیشو دا راښکولی کېږي که فرض که دا الاسټیک ټیشو نه وی نو کېدای شي چې دې دواړو هډوکي چې دی مومنټ نه شو کولی او بله پکې دا خبره ده چې د دې دواړو هډوکو نه چې چاپېره چې کوم جاینټس د دې دواړو هډوکو په منځ کې چې کوم جاینټس دي او د دې نه چاپېره چې کوم پړي تاو شوي دي هغې ته موږ لیګمنټس وایو نو دغه لیګمنټس چې دی داسې چل کوي دا دواړه هډوکي مضبوطیا سره نیولي موږ وایو چې دا لیګمنټ چې دي دا دواړه هډوکي داسې چې دی نیولي او دا هډوکي چې دی بالکل د خپل پوزیشن اخوا کېدو طرف ته نه پرېږدي ځکه چې دا الاسټیک ټیشو چې دی دا چاپېره شوي نو دا هډوکي چې دی مضبوطیا سره چې دی نیولي بل پکې دا خبره چې دیز جاینټس آر فاوند بټوین بونز اوس دا هډوکي چې دي دا سرپ او سرپ چې دي نو دا د بونز په منځ کې دا په بل ځای کې چې دی نه وي اگر زموږ شولډر شو زموږ چې دی ایلبو شو زموږ چې کومې سنګلې شوې نو دا چې دی په دې کې ساینوویل جاینټس چې دی موجود دي او پیره ته په شارټکټ وایم چې ساینوویل جاینټس هغه جاینټس دي چې دا د دوو هډوکو په منځ کې موجود دي او په دې دواړو هډوکو کې یو بون داسې چې هغه بالکل فریلی مومنټ کوي او دا دواړه هډوکي چې دي د دې نه چاپېره چې دی بینډ شانتي تاو شوي سپټې شانتي چې دی تاو شوي هغې ته موږ لیګمنټس وایو او د هغې لیګمنټس دا پدیده ده چې دا کم جاینټ چې دي نو دا بالکل مضبوطیا سره چې دی دا نیولي او بالکل خپل پوزیشن اخوا کېدو ته چې دی دا نه پرېږدي نو دا ساینوویل جاینټس بالکل ایزي دي زموږ شولډر زموږ ایلبو په دې کې دا ساینوویل جاینټ چې دی موجود دي او بیا چې د دې کوم ټایپس دي انشاءالله هغه به تاسو ته زه په بل لیکچر کې چې دی اپلوډ کوم که په دې ساینوویل جاینټس باندې چې دی تاسو پوه شوي یې نو خپل ملګرو سره چې دی ضرور شیر کړئ او دا چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ تھینک یو ډېره مننه